Sunny, تقريبا guys، البرمجه صوب وقتي تيجو ابو منقذ ازان سروالو چپته سيده ولګي دارین اورسته په پاکستان کې کسوکی زما سره ویزی دي زبول guys ویزی چیلنج پری را ورکه مخ کړی دي صحیح کاریګری د علي دي ایس سره کریم او د فالودي او ور سره چې دی کنه د دغه سوت وای د سویټس هر قسم سویټ مننه کیر دي کمی باغی کیر او دا داغه د پاره ویزه ده د دمپو خوالا د کډایان وال د پردی د پاره بول زفری ویزه ورکم خو پوی کې خو پوی کې نه غازی جان څنګه بندنو ښه بالله غازی جان راغلی کنه تا خو وی راشه او زید او پلان او ډینګه اسی او تچغه مو اخ په قلار کینه سلام سچغه ورته ما ویلی وی مورته یم بس اخری لا سیکن دی ها ته نشته په قلار کینه ټول ټیک ټاک کتراولې هو آینی ور غازی جان ته خو ځان نه دغی بسو ب دا خو نه ده دا خو دوکه ده بسو دا دوکه ده بیخی اوس بسو دا غریب چې دی کنه دا خو دا چې اوس دا چل زما سره وګوره کومل کنه کومل کومل ایران دای مو وس راشه اوري لکه اوس دې ته د ته تاسو وګور دا زما په بیت را پسې دی نور څه وجه نه ده چې په اخر کې راغله تا ته گیفت وکړو ګورا وس ما یو ویډیو کړ کنه یو جنې هغه افیکټ ته کنه یو طرف ته لاو یو بل طرف ته جدي روپی نو هغه ډالر ته دادا چل کيه نو زمون خدا کمزوري شته د الکانو اوري چې کم طرف ته زنانه نه مو ما ته ما ته سره وته ما توا چې دا وا چې دا خوري د خبرې کولې وګوره کنه بیا مړه ته پلیو شو او دنه لیدو مستر پرزیدنټا ته ما ته سمنځه را ولې اوس جواب راکنه اوس وګولې شو جواب راکنه جواب تا خو یو میچ لګوم بیا دوباره میچ لګو نو دوباره مې څه کولای کوم چې نشي وس ګټلې زیارت خانه یو جان مننه ثانک یو څه مطلب نشم ګټلې نشي ګټلې ګن دا خو دقه یو کس ته بس ما ته تسوي غریب چي دینو د جنکو आवाज ته پدی وو چې باندې لاړې دی جوړي ناګه د سینې دی ما ته پته دا ویلکم جارت اسی چې دغه تک زمونږ سره یو ملګری دی او عائشہ نور نومې ده جنکو په आवाज خبرې کوي او هغه ته منظر ارتاونه کوي د جنکو आवाज ته بدی وخت کې باندې تا ته پته شته کته تر مخامخ شوې نو یریدلې به خو आवाज دی خوګ دی جو ها تا خبرې مکوه زیارت ګلا خان زیارت ګلا دا میچ را لوګه ټخا په یو ګل گزار نه کیږي صحیح ده سلام علیکم سلام نره لګته زیارت ګل دا میچ را لو غټه نن خدا میچ را لو غټه مړه صحیح ده یو ویرو وی وی رور جان د ډرایور ویزه د سشته زده ویزو کار نه کوم زما ریسټورنټ دا غي ویزه دی ملګری ګایز 40 ګلونه سو کار کوي ګوره ماته به د ویټر نه وای ویټر ماته به وای چې زده پلانې پخلې کولې شم مونږ له کارګران به کار دي کیمرا با کولاو کمپیوټر دا میچ ته غټم کنه مسعود ته په کمز کې دلته په سعودي کې چې چپلي کباب په خوله شي ډبل کلاو ډبل کلاو د ورځې د غالي چې کم سره سي یو غمو غو 40 ګول راولې دا میچ را باندې وګټي 40 ګولونه دي ګایز 40 ګولونه بس نو ګایز ډبل کلاو کې کنه را ډبل دوه لیول دې ته ماته ګوره کې ګولم راولې الی بس غازی جان څنګه ته ته خو راځم مالک تي لګو تا ډبل ډبل دی وس شاته به یاد تک ډبل کې ولې ډبل کې چیلنج را کړی ګایز ډبل ډبل مننه چې ډبل دراله کولا کو ډبل کې ولې ګایز ډبل کې نجیب او مننه ډبل کې ولې مار مار با ډبل کې یله کا ګایز ډبل کې ولې ډبل کې ډبل کې ګایز ډبل کې ډبل کې مر جان وای دې زړه دم پورته یار ولې شم سیب دم پورته نور سر کولې شي جبار امیر پیلا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ڈبل کلو لے ڈبل دنجی نو بیا خو فائدہ نہ کی شٹ ڈبل کی چامرا وینے شتو یرا مننا مننا گائز ڈبل کی ڈبل ڈبل تو نو گفٹنگ وک موس خو تن کے ولی میچ را لو گٹے میچ را لو گٹے نور نیم خبر میچ را لو گٹے
ګورئ چې کم د کس ما بلټې ته فول د ټیم. کار لپاره ټلیفون کوي یا میسج کوي کنه خپل ټیم ضایع کوي. او ویلکم ما ته ګوره د کال لپاره د کار لپاره ټلیفون مکه کوي، زه به ټیم خېمه چې په دې ټیم به انټرویو په کم ټیم چې خلک راورسېدو تاسو به انټرویو اغسته کیږي. اول ته به کسان ناسي چې کم کسان په صحیح وختونو باندې پوهېدل هم حق به مونږ غالو، ځکه چې دا مونږ عام اوال د هوټل کولاو کنه چیلنج نو را کړی دا پوه شئ کنه. اسې د ټلیفون د دې خبره نه ده دا کله ما ته وې زه کوم چې صحیح ده بیا برنه یعنی چې کوم د انټرویو ورځي هغه له برا شي. فول سپورټ ګارز، فول سپورټ، فول سپورټ، فول سپورټ کې پلیز ډبل ټیپ فول تیس کې ګایز، ډبل ټیپ فول تیس کې شي پتا ورته ولګي چې دلته ډبل ټیپ سم نه تیس ده. ډبل روان دي ټول کول او کړه دې خوست دې شي وکه کنه چې راول گیفت سوله دغه دې دي دا مو آیا چیلنج مرا کا مالا د جنکو سره څوک چیلنج کولی شي؟ دا خو مونږه سي ګپ لګو. یو خو می دنو غټو بچي، یو خو می دنو غټو چې تاسو صرف په تصویر زمانه میچ وګټو نو مونږ به ته چې مخامخ راشي سبا وکړو. د مونږه لکان چې ډیر کمزوري دي، ما تاسو ویډیو وکړه خو کدي چې مونږه ګلابو چرته. ها ګایز فول سپورټ ګایز، ډیر کمزوري ډیر ته نه نه چیلنج راځي مالا مړه. زویا گائز اخری لاس سیکنڈ دی، لاس سیکنڈ دی، لاس سیکنڈ دی، لاس سیکنڈ دی. او بالو رو لے بس بس ته به دي شیو کې چې اک یار ون ترا شال ته کې نمبر ولې کې چې کم کسان کاریګر دی نمبر ولې کې نادان کم دی نه نه بس. غازی جان اخو زستا په تمه متاوي ترا شال ته کې او زمي کې ترې د کیسه خبره دی, خبر دی کولنو بس ټیک کرا لمات کو لاړم او دی ګټو دقه دي زورو زه تام دقه زورو زه یو خدای ما وګټو هو زه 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 سوري کم دي سوري.